بیا هم ښه راغلاست لیدونکو خپرونه ګوري په ژوندۍ بڼه باندې خپل درون میلمه ته به په خپرونه کې ښه راغلاست یو ولادي وکړي چې شایسته او نیکمرغه سهار به پیل کړی وي. مولوي صاحب محترم ستړي مشئ، په خیر راغلی خپرونې ته. الله دې وکړي چې شپې ورځې په سوکالۍ او په امن کې تیرې شوي وي. هر کله راشئ. خوشحال اوسئ کوزر صاحب، الله دې خوشحاله او اباد لره. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في محكم كتابه وهو أصدق القائلين: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله العظيم. الکوزه سبا ول تاسو ته تخنیکی همکارانو ته د سهار روندون د خبرونه ټولو مینوالو ته السلام علیکم ورحمت الله ورحمت الله وبرکاته. خدای پاک دیو کی چې دغه هفته مون په خوشحالی سوکالی او په صحت مندی سره تیر کړی وي. کور آباد، الله دې آباد لره. قدرمن مولوی صاحب، د ټولو هغه لیدونکو نه هم مننه کوو چې موږ ته پیغامونه رالیږلي دي او خاص سلامونه تاسو ته ډالۍ کړي دي. کور مو آباد، خوشحاله اوسئ چې زه کوم یادونه وکړه د ولسونه چې ستاسو د هغوی پیغام مو تاسو ته رسولی وي. خوشحاله اوسئ. وعلیکم السلام ټولو مینهوالو سلامونو ته وعلیکم السلام وایم، او امید کوم او دعا کوم چې ټول مینهوال د روغ جوړ او صحتمند وي. مهرباني مرسي، الله دې جنتري. د پیغمبر رسام یو حدیث دی، وایي من احب شان اکثر ذکره، وایي چې د چا چې سره مینه وي هغه ډېر زیات یادوي. یو چا یو ښه علم کړی ده، هر چېرته چې کښېني هماغه د خپل علم او علمي خبرې کوي. په چا باندې یو کس ګران دی ډېر، هغه هر چېرته چې کښېني د هماغه یادونه کوي. زما داسې یو دوست ده او داسې مې ملګری ده، اصلا د ده د زړه مینه هغه سره ډېره دا ځکه هغه ډېر یادوي. نو دا د انسان طبیعت دی، وایي چې چې سره مینه زیاته وي نو هغه زیات یادوي. موږ دا کوشش کوو چې زموږ زیاته مینه د الله او د رسول سره وي، او د الله خبرې، د الله حکامات زیات بیان کو، او د رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت طریقې، د پیغمبر علیه السلام تاریخ څومره چې دا زیات یادوو، دا زموږ په مینه او محبت باندې دلالت او ښودنه کوي. او دا د زړه مینه وایي داسې شی ده چې پیغمبر علیه الصلات وسلام فرمایي چې یو صحابي ته نه پوښتنه وکړه چې یا رسول الله قیامت څه وخت دی؟ وایي پیغمبر علیه السلام ورته وویل وایي څه تیاری دی ورته نیولی دی. وایي یا رسول الله ډېر مونځونه او روزې او عبادتونه خو مې نه دي کړي، خو دومره خبره ده چې د زړه مینه مې د الله او د الله رسول سره ده. وایي پیغمبر علیه الصلاة والسلام ورته فرمایل وایي چې څوک چا سره مینه په دې دنیا کې لري، په آخرت کې به هم د همغه سره یو ځای وي. نو الله پاک د زموږ او ستاسو په زړونو کې د الله او د رسول مینه زیاته کړي. نو په دې خاطر سره ما ویلي چې دا د پیغمبر علیه الصلاة والسلام ربیع الاول میاست هم د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د تولد میاست، او دا د پیغمبر علیه الصلاة والسلام تاریخ چې پیغمبر علیه السلام څنګه پیغمبرۍ ته ورسېده، په کوم عمر باندې ورسېده، او په څه ذریعه سره پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته وحیه راغله. علماء د حضرت عبد الله بن عباس رضی الله تعالی عنهما یو حدیث را نقل کړی دی، هغه فرمایي چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام څلوېښت کاله په مدینه په مکه معظمه کې تیر کړل. البته دغه عمر د څلوېښت کلنۍ د پیغمبر علیه السلام دا قبل د نبوت نه دی، قبل د نبوت نه دی، نبوت نه دی. وایي بیا په څلوېښت کلنۍ باندې په پیغمبر علیه الصلاة والسلام باندې وحی راغله، او پیغمبر علیه السلام دیارلس کاله په مکه کې پس د نبوت نه تیر کړل، چې دغه ته د بعثت کلونه ویلی سي.
نو څلوېښت کاله عمر مخکې د نبوت نه وو، او دغه دیرلس کاله په مکه کې نور تیر کړل، درې پنځوسو او لس کاله په مدینه منوره کې تیر کړل. نو په لسم کال د هجرت باندې جناب رسول الله له دنیا نه جامه بدله کړه، رحلت یې وفرمایه. نو ټول عمر وای د پیغمبر علیه الصلاة والسلام درې شپېته کاله عمر، درې شپېته کاله عمر. او جالبه دا ده چې د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه چې دا د پیغمبر علیه الصلاة والسلام له وړکین نه مرګری وو او د اسلام اولنی خلیفه ده، د خلفای راشدینو اولنی خلیفه ده. نو د ده عمرم درې شپېته کاله، درې شپېته کاله. او دا موافقت له صلحا دی ته په زموږ استاد په کتابونو کې وایي چې طبعي طور سره د ځینې خلکو موافقت د نیکانو خلکو سره برابر شي، برابر شي. نو درې شپېته کاله عمر د حضرت ابوبکر صدیق مو، او د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه عمر هم وایي درې شپېته کاله کاله وو. دا دواړه یاران د پیغمبر علیه الصلاة والسلام په مدینه منوره کې په زیارت کې ورسره یو ځای دفن دي. یو حدیث شمال ترمذی را نقل کړی دی، وایي حضرت معاویه رضی الله تعالی عنه به همیشه دا ارمان کو، دا ارمان کو چې کاشکې چې زما عمر هم درې شپېته کاله وسي، او موافقت مراس العمر د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم سره. اما فقه علماء لیکلي دي چې وایي دا امید د حضرت معاویه رضی الله تعالی عنه وایي موافقه ونه سو، ځکه دغه عمر وایي زیات سو. نو د پیغمبر سم ټول عمر درې شپېته کال، د اکثر علما په همدغه قول باندې دي. ځینې شاز او نادر قولونه نورم شته دي چې یو کال نیم کال زیات یا کم ویلی دی، خو د زیات په اعتبار د سند سره دغه حدیث علما او دا بهتر ګڼلی ده. امام بخاری رحمه الله دا د خپل کتاب په شروع کې اول باب لګولی دی، باب کیف کان بدء الوحی. دا باب دی په بیان د دې کې چې په پیغمبر علیه الصلاة والسلام باندې وحی څه قسم شروع شوه، وحی څه رقم شروع شوه، څه رقم شروع شوه، پیغمبر علیه الصلاة والسلام په کومه طریقه باندې پیغمبر شو. ام المؤمنین بی بی عائشه رضی الله تعالی عنها دا وایي چې وایي پیغمبر علیه الصلاة والسلام چې کله څلوېښت کلنۍ ته نږدې شو وایي رؤیای صالحه چې شته ویلی سي، خسته خسته خوبونه، نیک نیک خوبونه خوبونه. نو علما لیکلي چې دغه د انبیاو خوبونه وحی ده، دا څه شی ده؟ وحی ده، وحی ده، د الله له طرف نه ده ته خبر ورکول دي، ده ته خبر ورکول دي. اگر که خوبونه قسمه قسم دي، یو د مسلمانانو خوبونه دي، ځینې کفار هم خوبونه لیدلي دي، په قرآن کریم کې ذکر دي. لکه د فرعون خوب چې ویلي ده چې د مشرق د طرف نه یو ستوری راجګیږي او راځي د ده په طرف باندې، نو دم دا خوب لیدلی وو. نو علماو لیکلي دي چې دغه خوبونه تر اشخاصو پورې فرق کوي. که پیغمبر کوم خوب ویني نو هغه دغه دپاره وحی ده. اما زمنګ او ستاسو په شریعت کې د امت د پاره خوب لیدل دلیل نشي ګرځیدای، دلیل نشي ګرځیدای، نشي ګرځیدای. اگر که خوبونه وای په درې قسمه دي، یو رحماني خوبي د الله له طرف نه وي، یو شیطانی خوبونه، ها خوبونه چې کله انسان ځان په ګناه کې ویني یا څه غلط کار باندې ځان ویني یا په غیبت باندې، دا وسواسي، دا شیطانی خوبونه دي. وایي بعضې وسواسي خوبونه، وسواسي خوبونه دای چې یو سړی په ورځ کې کوم کار وکړي نو د همغه کار وسوسه وي، ورسره د شپې ټوله شپه همغه خوبونه وي. دوکاندار وایي چې کله د شپې ویده کېږي نو ټوله شپه هم دا خوب ویني چې ګاک راغی او دا مې ورته تلل او دا مې ورته تلل. دا وایي دا وسواسي خوبونه دي.
نغه کوم رحماني خوبونه چې هم دي د مسلمان د پاره هغه دلیل نسی ګرځدای او کدی خپل ځان د پاره کوم د چې یو دلیل لپاره د خپل ځان د پاره وګرځي هغه دې سم ماده بل چا د پاره هغه دلیل نسی ول چې ما په خوب کې دسی لیدلی دي چې ته دسی او ته دسی دا دلیل په شریعت کې نسی کېدای نو وامخ کې دنه چې پیغمبر علیه السلام وحی پر راسي نو رؤیا صالحه لیدل نیک نیک خوبونه لیدل وای پیغمبر علیه السلام په دې وخت کې تخلی وای غوره ګڼله ځان به یو طرف ته که ځان به خلوت ته که ډیرو خلکو سره به نور کتل را کتل او لیدل را لیدل نه کول ځکه پیغمبر علیه السلام په مکه معظمه کې ومخکې د نبوت او د پیغمبرۍ نه پیغمبر علیه السلام دا بوتان عبادت د غیر الله دا ډیر بد ګڼل چونکه دا فساد کفر شرک د بوتانو عبادت دومره زیات سوی و چې پیغمبر علیه السلام بیخي تنګ و زیاتی خلک یې ټول پرېښودل تخلی یې شروع کړه خلوت گزینی یې اختیاروله نو ما خو وای پیغمبر علیه السلام غار د حرا ته به لاړه غار د حرا ته غار د حرا ته به لاړه هماغلته به یې خپل عبادت کولو دا حافظ ابن کثیر صاحب هم دا حدیث را نقل کړی دی و پیغمبر علیه السلام به هلته په غار حرا کې عبادت به یې کوه څو شپې ورځې به یې تېرولې زیات به نه راکوزېده خو چې کله به څه حاضقه او خوراک به ختم سو وای بیا به راغی هغه وخت کې صرف ام المؤمنین خدیجه رضی الله تعالی عنها د پیغمبر علیه السلام بیبي وه نورې بیبیانې چې تر هغو خدیجه الکبرا رضی الله تعالی عنها ژوندۍ وه حیات وه پیغمبر اسلام د بلې بیبي سره واده نه وکړی نو وای کله به چې حاضقه یا خوراک چې به ختم سو بیا به وای پیغمبر علیه السلام راغی بیرته کور ته سر و ځان به ومینځه کالي به یې بیرته جامې به یې بدلې کړې او ځان سره به له خوراک بیوړ نو هماغلته به یې په غار حرا کې خپل طاعت عبادت او بندګي کوله علماو لیکلي دي چې دغه وخت کې خو پیغمبر علیه السلام ته وحی نه وسویله او پیغمبر علیه السلام ته شریعت نه ورکړل سوی پیغمبر علیه السلام په کوم دین او په کوم مذهب او د کوم نوع عبادت پیغمبر علیه السلام کوه نو علماو په دې کې اختلاف کړی ځینې ویلي چې دی په شریعت د نوح علیه السلام عمل کاو ځینې ویلي چې د عیسی علیه السلام ځینې د موسی علیه السلام خو راجح قول چې زیات علماو په دې باندې کړی وایي په دین د ابراهیم علیه السلام په طریقه د ابراهیم علیه السلام به پیغمبر علیه السلام عبادت کاو مونځ به یې کاو او د الله وحدانیت به یې دغلته ځان سره ذکر کاو نو وای یو ورځ پیغمبر علیه السلام په غار حرا کې تکې تنها ناست دی چې ناګهان یو مخلوق ورته راغی پیغمبر علیه السلام وایي ډېر وارخطا سو چې وارخطا سو وایي پیغمبر علیه السلام یې په دې غېږ کې ونیو چې په غېږ کې ونیو وایي ورته پیغمبر علیه السلام فرمایي چې زه یې دومره په چغ کړم چې زیاتي ما نه د طاقت کولو وس بالکل له وسه ووته نور مې طاقت نشو کولی وایي پرېښود ما ته راته وویلې چې اقرا ولوله وه دغلته علماو لیکلي دي چې اقرا دا صیغه د امر ده دا اولینی وحی ده چې پیغمبر علیه السلام باندې راغله اقرا دا د امر صیغه ده ضمیر په دې کې مستتر ده چې هغه فاعل ده اقرا انت ښه څه شی ولولومه نو هغې ته یې مفعول به وایي څه شی وایي مفعول به نو مفعول به دلته قرآن کریم ده چې اقرا القرآن یا اقرا الوحی دا څه شی چې تا ته وحی کېږي څه شی چې تا ته درزده کول کېږي د دې ته بیان کوه ته دا لولوه نو اقرا یو عام لفظ ده خو دلته مفعول به معلوم ده ټول علما او په دې تصریح کړی ده چې مراد
اقرا القران، قران لولوا، قران بيانوا، دي قران تعليم كوا. و پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام یو صفت دا امی و امی و امی دا معنی چه لا یقرا ولا یکتب، چه نه لوستل کولی سی او نه لیکل کولی سی. علما و لیکلی دغه امیتوب دا صفت مادحه ده په جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم کې، او امیتوب صفت زامده په امتی کې، په امتی، په امتی کې دا په پیغمبر علیه الصلاه والسلام کې دا صفت مادحه ذکر ده چې الله جل جلاله غوښتل چې د پیغمبر علیه الصلاه والسلام د زب مبارک نه دا یو قران صادر کې چې هغه په فصاحت او بلاغت کې دا یو کتاب ده چې شعرا او بلاغا هم دغه مقابله نشي کولای. نشي کولای کچره ګوره دغه علما وای وای خو بدره بهانه بسیار وای څوک چې بد خو یې هر شي ته یو بانه جوړوي کدی تا یو خبر حق می خو دغه خو خراب ده ایتا دغه حق خبر ته بغه د دروغ بانه جوړوي د بد خو د پاره د بد اخلاق د پاره یا د بد اخلاقی د پاره چې هر قسم بانه جوړوي جوړیږي نو وای کفار اگر که د پیغمبر علیه الصلاه والسلام په دې معجزه باندې چې قران کریم د اعتراضات کړی دي خو هغه داسې دي چې له حقیقت نه غوی سترګې پټې کړي له حقیقت نه دوی سترګې پټې کړي د دې وجه نه الله جل جلاله له اول نه پیغمبر علیه الصلاه والسلام امی وساته امی دا معنی چې پیغمبر علیه الصلاه والسلام هیچ چاته هم د شاګردی کولو ګونډه نه ده وهلی چې د چا شاګردی وکړي یا له چا نه لیکل زده کړي یا له چا نه لوستل زده کړي. دا عرب ډېر زبور خلک وو، ډېر شاعران وو، په دې کې ډېر مختلف شعرونه به ویلې او د پیغمبر علیه الصلاه والسلام په زمانه کې د شعر و شاعري وای ډېره زیاته ترقي کړی وه. وای د شعر و شاعري دومره ترقي و دومره بازار ګرم و چې وای شاعرانو به شعر جوړو او بیا به سهر وخت راوړي د مکې معظمې په دیوال باندې به هغه نصب کو، هر چا به هر څوک به راتلل هغه شعر به لوسته چې کوم شعر کې به کنایات استعارات تشبیهات زیات بو نو هغه خلکو ویل چې دا ښه شعر دی. دا ښه شعر دی. نو الله جل جلاله غوښتل چې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام نه داسې یو معجزه صادره کړي چې دغه شعرا او بلاغا او فصحا ټول هغه ته عاجز راسي. الله دې اجر درکړي مولوي صاحب. لنډه شان دمې ته ځو، د مې نه بعد خپرونه مه هېروئ. خپرونه تر پایه وګورئ. قدرمن مولوي صاحب راسره په خپرونه کې بیا هم ښه راغلاست. لیدونکو خپرونه ګورئ، مهرباني قدرمن مولوي صاحب. خبرم په دې کوله چې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام یو صفت امی و، امی دا معنا چې لیکل او لوستل نشي کوی او دا صفت مادحه و په رسول الله کې، هغه د دې وجه نه چې الله جل جلاله د دغه کفارو مقابله کول غوښتل او د دوی په زبه باندې غوښتله. د دوی زبه د شاعرانو زبه وه، د بلیغانو د فصیحانو زبه وې. الله جل جلاله له زبې د دغه پیغمبر علیه السلام نه داسې یو کتاب صادرول غوښتل چې هغه شعرا او بلاغا ټول ورته عاجز او د هغې فصاحت او بلاغت تر اوسه منودلی ده او هیچ چا پرې اعتراض نه ده کړی. نو اصل خبره مې د پیغمبر علیه السلام په دې اقراء کې وه. پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام فرمایي چې په غار حرا کې ناست وم، عبادت باندې مشغول وم، چې یو مخلوق راغی او ما ته یې ویلې چې اقرا ولولوه. وای ما ورته ویلې چې ما انا بقارئ، زه خو لوستونکی نه یم، زه څه شی ووایم. وای په دې غې کې را ما کم کړم وای داسې سخته په چخ کړم چې نور رانه وس و طاقت ختم شو. وای بیا یې خوشې کړم چې بیا یې خوشې کړم. وای بیا یې راته ویل چې اقرا ولولوه. وای ما بیا ورته ویلې چې ما انا بقارئ، زه خو لوستونکی نه یم نه یمه. وای بیا یې په غې کې را ما کم کړم.
پیغی کی ونی مل وای ډیر کلک ونی ولما او پس ته غنه بیا راتویلې چې اقرا دا درې کرته وای چې دا راتویلې او دا درې امر چې درې کرته راتوکړل وای بیا راتویلې چې اقرا بسم ربک الذی خلق اول ولا و پنوم د هغه پروردگار باندې چې پیدایښت کړه زمکه اسمانونه مخلوقات دا ټول پیدا کړی دي د هغه الله پنوم باندې لوستل کوه یعنی بسم الله وایا خلق الانسان من علق انسان دې ټوټه نه ټوټه د غوغه نه پیدا ک اقرا وربک الاکرم ول ولا پغنوم د هغه پروردگار د ډیر یو کریم زاد ده الذي علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم هغه پروردگار د قلم ته از دغه ورکړه د لیکلو او علم الانسان ما لم يعلم انسان د هغه شان علم ورک چې انسان بالکل په خبر هم نه نو نو دا علماء لیکلي چې دا اولنی وحي و چې په پیغمبر علیه الصلاة والسلام باندې نازل راغله او تصادف دا و چې وای دا هم د دوشنبه ورځ و دوشنبه ورځ په یو حدیث کې راغلی وای ولدت فی یوم الاثنین وای زه تولد زما په دوشنبه کې سوای و نزل علی الوحی یوم الاثنین او د وحی هم په ما باندې د دوشنبه په ورځ باندې نازل سوی دا نو پیغمبر علیه الصلاة والسلام چون کې تنهایی و وخت ډیر زیات تیر سوی و پیغمبر علیه السلام باندې ډار راغی ترس راغی او پیغمبر علیه السلام وایي یرتعدو د دې ډار لاس داسې رپېده زړه یې ورپېده پیغمبر علیه الصلاة والسلام وایي له غار حیرانه کور ته راغی چې کور ته راغی و بی بی خدیجه چې ورته کتل چې پیغمبر علیه السلام ډیر وارخطا ده او داسې لړزیږي بی بی خدیجه ته نه پوښتنه وکړه چې یا رسول الله څه واقعات دي وایي پیغمبر علیه السلام ورته ویلی چې زمیلونی ډار سوی ما او تبه مې سوه ما په بړستن کې ونغاړه بړستن راباندې واچوه چې ارامه سم لږ آرام سما نو وای پیغمبر علیه الصلاه والسلام باندې دا هر څه واچور پیغمبر سم له آرام سو یو سات می سات چې استراحت وکوي بیرته راویښ سو بی بی خدیجه رضی الله تعالی عنها فرمای چې وای راغله مرته پیغمبر علیه السلام ته مرته چې هر رسول الله ولی دا څه چل دی وای هغه دا پیغمبر علیه الصلاه والسلام دا قصه راته وکړله وکړه وای ما ورته ویلې چې ته هغه شخص یې چې د مظلوم همیشه کومک کوې د فقراو همیشه امداد کوې الله پاک به هېڅکله تا رسوا نه کي او تا به الله نه رسوا کوي خو وای زما یو د تره زوی و ورقه ابن نوفل او دا وای عالم د انجیلو و ما ورته ویل تر هغه چې هلته د ور ولما او هغه ته د انجیل کتاب معلومات شته چې تا ته دا بیان وکړي چې دا څوک و دا څه شی و چې تا باندې راغلل او ته یې داسې وارخطا کړی وایه پیغمبر علیه الصلاة والسلام ځان سره که لاړل د ورقه ابن نوفل کره ورقه ابن نوفل وایه دا دی بی بی خدیجه د تره زوی کېده په مغه حدیث کې مدي چې وای هغه بوډا سپینګیری سوی و او وای د سترګو نظر م بالکل کمزوری سوی و دغه پنځه کسانو چې د پیغمبر علیه السلام د پیغمبرۍ نه مخکې وای دوی د عربو د مشرکینو سره د مکه خلکو سره د بوتانو عبادت نه کو هغه په بد لګېده غوی تللي و شام ته او هغلته وایي یو حق دین مونږ پیدا کوو او دغه حق دین چې د الله عبادت وي پکې هغه مونږ
ځان ته انتخابو. نو ورقه ابن نوفل یو له مغو پنځو کسانو نه ورقه ابن نوفل و. وای چې هغلته ورغلو ورقه ابن نوفل بي بي خدیجه رضی الله تعالی عنها فرمای وای تر زوی ته مې ویلې چې دې تر زویه اسمع من ابن اخیکه د دې وراره نه دې دا خبرې واوره چې دی څه وایي او ډېر وضعیت یې دغسې خرابه دی. وای پیغمبر علیه الصلاة والسلام ورته قصه وکړه وای ورقه ابن نوفل ورته ویلې چې هذا الناموس الذي نزل التوراة على موسى دا وای هغه ملائکه ده چې تورات په موسی علیه الصلاة والسلام نازل کړ وو او دا په تا باندې وحی نازلې. وای ابشر ته خوشحاله اوسېږه چې الله په تا باندې وحی کوي او الله ته یې پیغمبر مقرر کړی. وای دا خبرې اترې چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته وکړې پیغمبر سلام وای ښه ورته غلی ناست او د ده خبرو ته متوجه وو. وای ورقه ابن نوفل ورته ویلې وای که څه زه چیرې که ژوندی وم او مړ نه شومه خو چې کله دې قوم ته له دې کلي نه ویستلې او تا سره یې دښمني کوله نو زه به سخت تا کومک وکړمه زه به ستا سخت کومک لانصرک نصرا مؤذرا یو کلک کومک به ستا وکړمه. پیغمبر سلام په تعجب داسې ورته کتل وای څه عجیبه خبرې کې چې زه به خلک دین ته رابلم خلک به یو الله ته رابلم او خلک به ما سره ما به له کلي وباسي. وای ورقه ابن نوفل ورته ویلې چې هر څوک چې د دین خبره کوي نو هغه د الله دښمنان به ورسره دښمني کوي دښمني به کوي. علما لیکلي دي چې ګوره وای پیغمبر علیه السلام سره د دې کفارو شخصي دښمني نه وه ځکه پیغمبر علیه السلام د دوی په منځ کې په امین او په صادق باندې مشهور و. خو چې کله پیغمبر علیه السلام د دین دعوت شروع کړه د الله طرف ته خلک رابلل او دا خبرې ورته کوله چې لا اله الا الله دښمني بس په دغه باندې شروع شوه نو وای پیغمبر علیه الصلاة والسلام ورقه ابن نوفل ته ویلې چې دا ولا عجیبه خلک دي چې زه به دین ته رابلم الله ته به یې رابلم دوی به ما سره دښمني کوي. وای هو دغسې قانون دی نو د الله چې داسې معاملې به کېږي. بي بي عایشې رضی الله تعالی عنها یو حدیث را نقل کړی د هغه هم د بي بي خدیجې رضی الله تعالی عنها نه چې وای ورقه ابن نوفل وفات شو څو ورځې بعد هغه وفات شو. نو علماو په دې کې قول کړی چې آیا ورقه ابن نوفل ده خو چې له دې خبرو نه یې معلومیږي چې د ایمان راوړی ده په رسول الله باندې چې دی به امتي د حضرت عیسی علیه الصلاة والسلام په امتیانو کې به راوچتیږي او که د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د امتیانو له جملې نه به وي. نو بی بی عائشه رضی الله تعالی عنها فرمای وای بی بی خدیجه یو ورځ د پیغمبر علیه الصلاة والسلام وروسته بیا پوښتنه وکړه چې دا ورقه ابن نوفل به کوم ځای کې جنت کې به وي که به په دوزخ کې وي. وای پیغمبر علیه الصلاة والسلام ورته فرمایل چې ما ورقه ابن نوفل په خوب کې ولیده ومې لیده چې سپینې جامې اغوستي دي نو وای پیغمبر علیه الصلاة والسلام ویلې چې د دوزخیانو سپینې جامې نه دي نو زه ګمان کوم چې الله پاک به دی جنت ته داخل کړی وي. نو دغه یو حدیث دی د دې وجه نه ځینې علما فرمایي چې دا به د رسول الله امتیانو کې راجیږي. خوای دی به ملت واحده ځان ته به یو بیل امتي ځکه په هغه وخت کې لا هیچ هم ایمان نه و راوړی او د پیغمبر سم پیغمبري بل هیچا ته معلومه نه وه. مشهوره قول خدا دی چې اولین کس په امت د رسول الله کې چې په پیغمبر علیه الصلاة والسلام باندې ایمان راوړ هغه خدیجه الکبرا رضی الله تعالی عنها. پیغمبر علیه الصلاة والسلام بی بی وه
او اولنی شخص په اسلام کې چې د رسول الله په پیغمبري باندې ایمان راوړ. نو د ورقه ابن نوفل خبره چې دا به مسلمان تیر سوی که به په نسواراو کې راجیږي که نو زیات راجح قول وای دا دی چې دا به د رسول الله په امتیانو کې وي، خو ځان ته به یو بېله شخص وي. وایه درې کاله به بیا وحیه بنده وه، وحیه بنده وه، بنده وه. پیغمبر علیه الصلات وسلام به کله کله وایه ډېر په تنګ شو، وایه حتی که څه کړه پیغمبر علیه السلام دومره یو زړه غمګینه سو او دومره یې وضعیت خراب سو، پیغمبر علیه السلام وایه غره ته وخته او دای ویل چې ځان له دې غره نه را کولی کومه. وایه زر جبریل علیه الصلات وسلام راغی او پیغمبر علیه الصلات وسلام سره خبرې اترې شروع کړې او پیغمبر علیه السلام یې بېرته راوست. دا یو حدیث، له دې حدیث نه معلومیږي چې اولنۍ وحیه هغه سورة العلق دغه پنځه آیتونه دي. امام بیهقي یو بل حدیث را نقل کړی دی، هغه دا واقعه داسې لیکلې ده، وایي پیغمبر علیه الصلاة والسلام چې کله د نبوت وخت نږدې شو، وایي کله کله به چې روانو په کوڅو کې اواز به پیوسو، اواز به پوش. دا امام بیهقي دا حدیث را نقل کړی، وایي پیغمبر علیه الصلاة والسلام به چې اواز پیوسو پیغمبر علیه السلام به وډار شو، و به تښتېده، به تښتېده. داس حالات راغل، وایي بی بی خدیجه یو ورځ حضرت ابو بکر صدیق ته وویلې چې دا ملګری دې درسره بوځه، هغه ورقه ابن نوفل ته چې دا دغسې په کوڅه کې هم روان یم په غږ کېږي، هر چېرته چې روان یم په غږ کېږي. او پیغمبر علیه الصلاة والسلام د دې نه سخت ډارېږي. وایي حضرت ابو بکر صدیق وایي دی بوته ورقه ابن نوفل ته، وایي ورقه ابن نوفل ورته وویلې چې کله چې په تا باندې غږ اوسو وایي مه تښته، مه تښته، منتظر اوسېږه، منتظر اوسېږه چې تا ته څه وایي، چې څه یې درته وویلې بیا هغه کلام ما ته ته راوړه، راوړه، ما ته یې بیان کړه چې زه تا ته بیا معلومات درکړم. وایي چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام بل کره دغسې روانو د مکې معظمې په کوڅو کې چې وایي غږ پې وسو، چې غږ وسو پیغمبر علیه السلام وایي زړه ټینګ کړه، ودرېده. وایي ورته راغی ملائکه، ورته راغله او ورته وویلې چې الحمدلله رب العالمین الرحمن الرحیم تر ولدالینه پورې. وایي دا کلمات چې ورته وایي پیغمبر علیه الصلاة والسلام دا کلمات زده کړل، چې زده یې کړل. وایي ورغی ورقه ابن نوفل ته، وایي ورقه ابن نوفل ورته وویلې چې دا آیتونه د قرآن کریم دي او زر ده چې الله به نور وحی هم په تا باندې نازله کړي. نو وایي ځینې علماو لیکلي دي دا حدیث را نقل کړی ده چې دا اولنی آیت دی. دا د سورة فاتحه په باره کې هم راغلی ده چې دا سورة مکی ده که سورة مدني، ځینې ورته مدني ویلي دي، ځینې ورته مکی ویلي. نو مکی د دقه وجه نه ورته ویلي دي چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام په مکه کې چې وو لمونځ چې کو، نو همدا سورة فاتحه به یې په مانځه کې ویلې. له دې نه معلومیږي چې دا سورة فاتحه هم قبل الهجرت نازله سوې ده. نو وایي ورقه ابن نوفل ورته وویلې چې دا آیتونه د قرآن کریم دي، الله پاک به په تا باندې نازل. وایي د دې له حدیث د امام بیهقي نه معلومیږي چې اولنۍ وحیه پیغمبر علیه السلام باندې دا سورة فاتحه دا. خو لیکن البدايه والنهايه والا حافظ ابن كثير صاحب لیکلي چې په دې حدیث کې وفيه غرابه، په دې کې یو څه غرابت موجود دی، ځکه اصل واقعه هغه څه ده، کیدای شي دا واقعه بیا وروسته پېښه سوې وي. په پیغمبر علیه الصلاة والسلام باندې به وایي په حدیث کې راغلي پیغمبر علیه السلام فرمایي چې زه قبل د نبوت نه مخکې له دې نه چې زه پیغمبر سمه چې کله به چېرته روان وم یا دښته کې یا مکه معظمې په کوڅو کې، وایي کله کله به راباندې غږ وسو چې الصلاة والسلام علیک یا رسول الله.
په حدیث کې راغلی دی چې وای پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایل چې زه اوسم هغه تیږه پیژنم چې مخکې د نبوت نه به زه روان وم او هغې به په ما باندې غږ کو هغې به په ما باندې غږ کو. دا ټول هغه معجزات د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم دی چې تیګو کانو ونو پیغمبر علیه الصلاه والسلام مخکې د نبوت نه به په پیغمبر علیه السلام باندې سلام اچوه. نو دا د پیغمبر علیه الصلاه والسلام معجزات دی. پیغمبر علیه الصلاه والسلام تر درې کلونو پورې وای وحیه نو بنده بنده و درې کاله بعد بیا سلسله د وحیې شروع شوه. پیغمبر علیه السلام په دغه دوران کې به خلکو ته دعوت چلاوه. نو اولینی شخص چې ایمان پرې راوړ هغه بی بی خدیجة الکبرا رضی الله تعالی عنها و دویم شخص چې پرې ایمان راوړی حضرت ابوبکر صدیق دی. دغه د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی او د حضرت علی کرم الله وجهو وای الکو عمر په دې وخت کې کم و. د پیغمبر علیه السلام د تره زوی مو او د پیغمبر علیه الصلاه والسلام خدمتګار هم و. محدثین کرام په دغه کې اختلاف کړی چې دویم نفر حضرت علی کرم الله وجهو ایمان راوړی دی که حضرت ابوبکر صدیق. صدیق خو هغه کوم قول ته چې علماو ترجیح ورکړی وایي په غټانو کې حضرت ابوبکر صدیق دی او په هلکانو کې حضرت علی کرم الله وجهه. دا د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د هغه صحابه کرام دي هغه ګلونه دي چې له اول نه یې په پیغمبر علیه الصلاة والسلام باندې ایمان راوړی و. را به سو دې خبرې ته چې دغه وحیه څه شي ته ویلی شي او دا په څو طریقو باندې په پیغمبر علیه الصلاة والسلام باندې راتلله. علماو لیکلي چې اصلا وحیه په معنا د اشارې کولو او په معنا د خبر ورکولو راځي. خبر کولو خو که کله پیغمبر ته څه خبر ورکول کیږي دې ته وحیه او معجزه ویلی شي. که کله یو نیک سړي ته په زړه کې څه اچول کیږي هغه ته الهام ویلی شي او کله کله د شیطان له خوا نه د مسلمانانو په زړونو کې څه خبرې اچول کیږي نو هغې ته وسوسه ویلی شي نو پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته چې دا وحیه راتله علماو لیکلي دا تقریبا په پنځه قسم وحیه پیغمبر علیه السلام ته راتلله. بی بی عائشه چې د کوم رضی الله تعالی عنها دا حدیث را نقل کړی دی هغه وایي یو قسم وحیه دا وه چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام باندې به راغله وایي یو سلسله الجرس وایي د زنګ د شرنګانی په شکل باندې به یو شرنګاری زموږ غوږونو ته راتله. وایي پیغمبر علیه الصلاة والسلام دا قواره او رنګ مبارک به بل قسم شو وایي چې کله به دا وحیه ختمه شوه وایي سخت زمی به و ساړه به و د پیغمبر علیه الصلاة والسلام له تندي مبارک نه به داسې خولې او مرغلرې را روانې وې. بي بي عائشه رضی الله تعالی عنها فرمایي وایي چې پیغمبر علیه السلام وفرمایل چې دا هغه سخترینه وحیه ده چې ما باندې به ډېره مشکله تمامېدله. د دې زور د دې قسم وحیې زور به ډېر زیات زیاتو حتی که چې وایي یو کرت د زید ابن ثابت رضی الله تعالی عنه په ورون باندې پیغمبر علیه السلام سر ایښی و او وحیه پرې راغله. وایي پیغمبر علیه السلام چې دا وحیه راغله زید رضی الله تعالی عنه فرمایي وایي دا دومره یو قوي زور راغی زما په ورون باندې چې ما ویلې په دې پښه باندې مې د دنیا ټول غرونه بار دي. نو دې زور ډېر زیات درلوده. یو ځل په پیغمبر علیه الصلاة والسلام باندې وحی راغله پیغمبر علیه السلام په اوښه باندې سپور و. وایي چې وحی پرې راغله دا خلک وایي چې د اوښ ملا نه قاتېږي اما وایي د وحی دومره زور و چې اوښه هم زیاتې ولاړه نه شوه پاتې کېدی. اوښه په مځکه باندې کېناستله
کیناستله د داسې قسم وحی زور ډیر زیات او دا یو قسم وحی و و رابغ بل قسم واحد دا چې کله کله به و ملائکه ورته د یو انسان په شکل کې راتلله د انسان په شکل کې راتلله محدثین کرام ذکر کړی د پیغمبر سم یو صحابي و دحیه الکلبین دحیه الکلبی هغه وایي د قوارین ډیر ښایسته او مقبول شهزاده غوندې ښکارېده وایي هغه اکثرا چې ملایک براته د دحیه الکلبی په شکل کې به ورته راته څه وحی به یې ورته راوړی څه خبر به یې ورته راوړی نو دا وحی وایي ډیر اسانه وه د دې ډیر اسانه و بل کله کله به وحیه داسې وسوه چې الله جل جلاله به بدون د واسطې د ملایکې نه په زړه کې وحی ورته اچوله لکه چې دا قسم وحی وایي په شب معراج کې واقع سوې ده بل قسم وحی وایي دا ده چې جبریل علیه الصلاة والسلام به راغی بدون د کوم فشار نه خبره به د پیغمبر علیه الصلاة والسلام په زړه کې ورته واچوله نو دا هغه اقسام د وحی دي قرآن کریم په دغه ذریعه سره د الله له طرف نه رسول الله ته راولېږل شو چې جبریل علیه الصلاة والسلام به وخت په وخت وحی په مختلفو اقسامو سره پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته راوړله او دا قرآن په درویشت کاله کې چې دیارلس کاله په مکه معظمه کې و او لس کاله په مدینه منوره کې په طول د درویشت کاله کې دا قرآن الله جل جلاله رسول الله ته صلی الله علیه وسلم ته راولېږه نو علماو لیکلي دي چې دا وحی یو ذریعه د علم ده یو ذریعه د علم ده علم ده وایي د انسان دپاره الله جل جلاله ډیر ذرایه ډیرې وسیلې او واسطې د علم پیدا کړي دي اول د انسان دپاره وایي حواس خمسه پیدا کړي حواس خمسه دا هم د علم اسباب دي د علم اسباب دي حواس خمسه قوت باصره دی قوت سامعه دی قوت ناطقه دی قوت شامه دی او قوت لامسه دی دا پنځه قوې د انسان په بدن کې موجودې دي او دا وسیله او ذریعه د علم د زده کړې دي بل وایي د علم د زده کړې ذریعه هغه عقل دی الله جل جلاله انسان ته عقل ورکړی بعض شیان انسان خپل ځان ته په عقل سره معلوموي او بل ذریعه د علم څه دی هغه وحیه ده هغه وحیه ده علماو لیکلي دغه هر ذریعه څه دی هر وسیله د علم څه دا تر خپل حده پورې کار کوي تر خپل حده پورې کله چې له حد نه تیر شو هغه بیا کار نه کوي لکه اول دغه پنځه حواس خمسه دي ما او تا که د دې علم ځان ته حاصله وو چې د دغه دیوال رنګ څه قسم دی خو دا چې په سترګو یې ونه وینو په بل شي خو نه معلومېږي نو قوت باصره دا یو حواس دی له حواس خمسه ونه نو د هر شي رنګ موږ په سترګه باندې لیدلی شو خو له دې رنګ نه ورباد دا چې څنګه جوړ سوی ده چا جوړ کړی ده هغه د عقل کار ده هغه د عقل کار دی نو په عقل باندې موږ معلومولی شو چې دغه دیوال جوړ دی دا حتماً یو ګلکار جوړ کړی دی او دغه د ګلکار معلومول له وجې د وجود د دیوال نه دا د عقل کار ده دا د عقل کار ده اوس په دې کې دغه یو دیوال جوړ دی اما په دې موږ نه پوهېږو اوس د دې علم راته نشته چې دغه دیوال په څه نوی استعمال د دې باندې الله خوشحالېږي او په څه نوی استعمال باندې الله خفه کېږي موږ ته د دې علم نشته نه وو نو الله جل جلاله په دې سره چې په دې کې نه حواس خمسه کار کوو
او نو عقل پکې کار کاو، الله جل جلاله وحی را ولېږله چې دغه د دنیا دا ټول وسایل الله پیدا کړي دي، د دې طریقې استعمال موږ او تاسو ته وښوده، الله جل جلاله خپل رضا موږ او تاسو ته پکې وښودله چې زه په دغه شیانو باندې راضي کیږم او په دغه شیانو باندې خفه کیږم. کوم شیان چې الله په هغې باندې امر کړی په هغې باندې خوشحالیږي هغه به کوو، او په کومو شیانو باندې کومو شیانو چې الله منع کړی ده په هغې باندې الله خفه کیږي هغه به نه کوو. نو دا وحی هم ذریعه د علم ده، ذریعه ده علم ده. حواس خمسه، عقل او وحی، دا درې واړه اسباب د علم دي، اسباب د پوهې دي. نو چې کله انسان له دغه شیانو نه کار اخلي نو اعلی درجه د علم ته به رسیږي. او الله جل جلاله دې زمونږ او ستاسو علم د قرآن، علم د شریعت، علم د دین نصیب کړي چې په دغه علم باندې الله او د الله رسول خوشحالیږي، او د رسول الله په تابعداري باندې دغه په سنت طریقو باندې الله جل جلاله خوشحالیږي، او مونږ او تاسو ته د دې امر سوای چې د پیغمبر علیه الصلوات والسلام په طریقه باندې د ده په ذریعه باندې به مونږ علم د دین ځان ته حاصلو. الله د اجر درکړي. مولوي صاحب ډېره زیاته مننه کوو چې راغلی خبرونه ته. په آخر کې څه پیغام لرئ مهرباني؟ هره جامعه الکوزه صاحب چې ترقي کوي دا په علم سره ترقي کوي. هغه جامعه چې هغه بې سواد وي، بې علمه وي، هغه هیڅ کلم ترقي نشي کولی. نو مخکې د علم حاصلولو نه موږ او تاسو ته ضرور دی چې د الله رضا ولټو، چې الله په کوم شي باندې راضي کیږي. نو الله د خپل کتاب قرآن او د خپل رسول د سنتو په علم باندې زیات رضا کیږي، خوشحاله کیږي. نو اول موږ باید قرآن او حدیث او شریعت دا علم زده کو، او وروسته بیا هر علم چې زده کوي په شریعت کې ناروا نه دی. صرف هغه علوم چې هغه مفزي کفر ته کیږي، لکه علم نجوم دغه د سحر او جادوګرۍ او دا غیب ګویي، دغه علمونه علماو لیکلي چې دا فضول او بې فایده علم دي او د سړي عقیده خرابوي. نور هر قسم علم چې انسان ته فایده رسیږي هغه جایز ده، خو له هغې نه مخکې اول باید خپل قرآن، شریعت، دین او مذهب زده کو، او پس د هغې نه بیا هر علم چې زده کو زده کو. نو زما پیغام دا دی چې اول خپل دین، شریعت، عبادت، قرآن، احادیث دا زده کو، او پس له هغې نه بیا دنیوي علمونو پسې وګرځو. ډیره زیاته مننه. کور آباد. قدرمندو لیدونکو، قدرمن مولوي صاحب راسره په نوې خپرونه کې و. ژوندو سهار خپرونه تاسو د شنبې نه تر پنجشنبې پورې په ژوندۍ بڼه باندې ګوري. لیدونکو، د میلمه برخه هم همدومره وه. په خپرونه کې بیلابیل مطالب لرو، مطالب به هم ګورو. لیدونکو، د ورځې انځور ګورو، بیا هم موږ سره پاتې شي.